د امریکا سپریم کورټ چې کله خزو ته د حمل ضایع کولو د حق ورکولو قانون ختم کړلو نو د هیواد ځینې ریاستونه په فوري توګه د فیصلې نافذولو لپاره چمتو شول. ځینو کمپنو خپل کارکونکو ته د حمل ضایع کولو لپاره هغه ریاستونو ته د تلو سفري معاوضه اعلان کړلې چې پکې د حمل ضایع کولو قانون پځې دی. سټاربکس خزو کارکونکو ته باور ورکړلو چې د صحت پاملرنې په لړ کې باورته د حمل ضایع کولو لپاره سفري معاوضه ورکوي. پراکټر اینڈ ګیمبل نومې کمپنۍ هم داسې رقم اعلان وکړلو او ورسره دا هم ویل چې راتلونکي کال به دغه پیسې زیاتوي. د راز ساتلو وفاقي قانون د لاندې به د هغه خزو پیژنګلا پټه ساتل کیږي چې غواړي خپل حمل ضایع کړي. سیلز فورس نومې د کمپنۍ مالک ورسته له هغه د خپل خزو کارکونکو نور ریاستونو ته د انتقالولو اعلان وکړلو کله چې د ټکساس ریاست د حمل په ضایع کولو بندیز ولګولو. په ټکساس کې هغه تن مجرم ګڼل کیږي چې حمل ضایع کړي یا په دې لړ کې مرسته وکړي چې پکې د صحت د بیمې کمپنۍ او طبي عمله هم راځي. کیترین بیکچ په سیګل ګروپ کې د صحت د پاملرنې ماهره ده. مونږ لوړاندې څخه دا کتنه پیل کړې ده چې په دې اړه د جرمونو په قانون کې څه نیمګړتیاوې دي. د دې نافذولو کې ډېر ابهام دي. امریکا کې د صحت د بیمې کمپنۍ د ریاستونو د قانون د لاندې کار کوي. ځینې کارپوهان وایي چې ریاستونه د حمل ضایع کولو لپاره په سفري اخراجاتو بندیزونه لګولي شي. د سفري بندیزونو اخراجات کمپنیو ته واره کوي. قانون په میکسویل میلمن د اوهایو ریاست په کیس ویسټرن پوهنتون کې استاد دی. دوی له په دې پوهېدل وی چې دا په معاشي توګه په خپل د دوی په ګټه کې ده ځکه چې دا دوی ته ارزان پریوزي چې چاته وایي دا $1500 واخله بل ریاست ته لاړ شه او حمل ضایع کا په ځای د دې چې د حامله کېدو لپاره خرچونه ورکړي. د لوبو سامانونو خرڅولو کمپنۍ د ډیک مالک لورین هوبارت هم په سماجی ویب پاڼه خپل اکاونټ باندې د حمل ضایع کولو سفري اخراجاتو لپاره د $100 ورکولو وعده کړې ده. کې دي چې دا د هر رقم کارکونکو مساوات او شمولیت د پاره وي. دوی یو وخته نشي کېناستلې. دوی خپل ملازمینو او د مارکیټ خلک خبرول غواړي چې په دې معاملې کې پوزیشن څه دی. ما د ښکاری دا یو نوې نظر دی. د حمل ضایع کولو د سفري اخراجاتو اعلانونکو کمپنیو لپاره به په ولسی کچ دا یو مشکله فیصله وي ځکه چې زاړه فکر غاکان د لاس ورکول شي. دا هم ممکن ده چې د خلکو پام ځان ته واړوي. نو شروان کلندر VOA ډیوا واشنگټن DC.